چې غیدا کې کاسمه دا خبره کړې ده خو دا خبره نه وره غلې چې داس کې سار شوې ده یا میر په مشوره باندې دا کړې وا چې میر د امن مطالبه دو کا امن چیرې حکومت غوړي میر و امن تانو سی دای بار بار وی چې زمون تر غلا یو میر په سار شه داس خبره نه کی چې دای غلط رنگ ورکاوی دغه وجه نه میش کړې وا ایسا د خبره چې رغلا چې د ګلالم په کیر باندې دی یا د نصر الله په کیر باندې دی دا د نصر الله کیر یا د ګلالم کیر دا د نصر الله کیر نه دی دا د ګلالم کیر نه دی دا د شه زره منځای کیر دی زه دا بیا چې ریاست تا وور وی دا خالی ګلالم نصر الله په کیر دی په غاشه بدل شوی دی په نورنګ شي 1500 مشر دلا وتلایا ارسره در اصل وشتای دی ان ایس نه ورته اجازه تای ای 1500 کېره چې په غوند کېری نه دی بدل شي غو د خپل موقف نه د خپل خبره نه دایت مونځای نه په سټ کوای شي نه ځنه په سټ کې ژو ورته اجازه تای وګه د مو وکړ تر درې مو په کېر دا بدل شي که په دایمه دای په سټ کوای شي وګه د مو وکړ تر شي سابو د عرب نواز وکړ تر شي ابل مشر وکړ تر شي دا چیرې میر نه مانی دا د درشه زره خبره دو دا کیر چې دای د مو درشه زره دای و پاس چې د کرنا مزید دا حرکت نه نکو کله مو دا حرکت ته مجبور کو چې قانون ز پلوس نه خولا هو دایو بیار نه تنگ وی و دا زی ته دا در زره ور درمه چې دایو مجبور چې خدای د پر نه پسټ شه امو کیر و دار زاتا نر دارسی کنه وی دو کیر و دار زاتا او زو رسو ايش بار پیسہ لا کړی دو چې هر چاته نقصان وراسي په دا درد راشي دا میش په درد دره دای نقصان ای و ساړی نه دای دادا دادا دغه دی بالکل دا نه کوي چې زو نصر الله ته نقصان ورکړ نصر الله ته که جانی نقصان درې می که مالی نقصان درې می غو چې هر څه نقصان وي دا مو په درد دای چې عزت یې خرابوي د عزت خرابو زه د عزت را خرابو دای دا مو عزت را وداري چې دای د مو عزت د اتمنځای خرابوي د عزت او زه خامخه ورسم. Go.